السلام علیکم ګرانو دوستانو. نن په شلاورز د نړیوال جام کې د هند او پاکستان لوبډلو ترمنځ یوه په زړه پورې خوندوره لوبه ترسره شول چې په دغه لوبه کې هند لوبډلې بریا خپله کړه او پاکستان لوبډله له ماتې سره مخ شوه. په دغه لوبه د پاکستاني لوبغاړو او پاکستاني مینوالو لخوا سختې نیوکې سوي دي او دوی ټوله د لوبې پړه پر لوبسارانو اچولې ده. ویډیو تر اخره در سره وګورئ، انشاءالله په هر څه به مو سر خلاص شي. نن په شلاورز د نړیوال جام کې د هند او پاکستان لوبډلو ترمنځ لوبه ترسره شوه چې په دغه لوبه کې ډیره په زړه پورې لوبه ویرات کوهلي ترسره کړل. یعنې ویرات کوهلي تر خپله وسه پورې لوبه وکړل، تر اخري اوره پورې پاتې شو او لوبه یې وګټل. د پاکستان لپاره هم افتخار احمد ډیره زبردسته توپخانه ترسره کړه، ورسره په څنګ کې شان مسعود هم ښه توپخانه ترسره کړل، خو د پاکستان سره بختیاري نه وکړل او ګټلې لوبه یې وبایلل. دا لوبه چې د سوپر 12 پړاو څلورمه لوبه ده، د استرالیا په ملبورن کرکټ لوبغالي کې ترسره شوه. د لوبې په پیل کې د هند لوبډل مشر روهیت شرما د لوبې پچه وګټله او پاکستاني لوبډلې ته یې د توپخانې بلنه ورکړه. پاکستاني لوبډلې په ټاکل شوي 60 اورونو کې د اتو لوبغاړو په سوځېدو سره 150 منډې وکړې چې افتخار احمد 51 او شان مسعود 52 نسوځېدلې منډې وکړې. د هند لپاره ارشدیپ سینګ او هارتیک پانډیا درې وکټې واخیستې چې بهترینه توپچونه یې وکړه. همدغه راز محمد شمي او بینشوار کمار یوه وکټه واخیسته. هند د 140 منډو هدف د یوې زبردستې لوبې وروسته په وروستي توپ ترلاسه کړ او د 4 وکټو په توپیر پاکستان ته په لوبه کې ماتې ورکړه چې ویرات کوهلي 2 او هارتیک پانډیا 40 منډې وکړې. پاکستان ته حارث رؤف او محمد نواز دوه لوبغاړي وسوځول او نسیم شاه یو لوبغاړی وسوځوي. شعیب اختر د لوبې د بایللو پړه په لوبسارانو واچول او وایي چې نو بال یې هسې ورکړ. د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې تیز توپ اچوونکی شعیب اختر د هند او پاکستان په لوبه کې پر لوبسار نیوکې کړې دي او وایي لومړی د بال وګوري او بیا د نو بال ورکوي. شعیب اختر په خپل ټویټر پیغام کې په لوبسارانو سختې نیوکې کړې دي او ویلي دي چې لوبسارانو ورونو دا بال وګوري او بیا ورکړي. هغه زیاته کړې ده چې دا بال نه و. د یادونې وړ ده چې شعیب اختر له څو دقیقو وروسته خپل پیغام ډیلیټ کړ او یو نوی پیغام یې خپور کړ. په دغه نوي پیغام کې شعیب اختر لوبساران مخاطب کړي دي او لیکلي دي چې د نن ورځې دې پرېکړې ته باید توجه وشي. د یادولو وړ ده چې د هند او پاکستان ترمنځ د شلاورز د نړیوال جام لوبه کې د محمد نواز د نو بال نه وروسته د پاکستان پخوانیو لوبغاړو ترڅنګ د کرکټ مینوالو هم زیاتې نیوکې په لوبسارانو کړي دي. محمد نواز وروستي اور ته راغی، د اور په 4م بال یې کوهلي ته پل ټاس بال وکړ چې کوهلي هم پرې شپږیزه ووهله او لوبسار دغه توپ نو بال اعلان کړ چې له امله هند نه یوازې 7 منډې وکړې بلکې پرې هیټ یې هم ترلاسه کړ او لوبه یې وګټل.